لیدونکو سلامونه. الله پاک دې وکړي چې ټول جوړ روغ او سلامت اوسئ. نن په یوه بله عامه موضوع خبرې کوو. د پښو سوخت، د لاسو پښو د خپړو سوځېدل، په دې باندې نن غږیږو، خبرې کوو. زیاتره خلک دغه مشکل لري او ورڅخه ځورېږي. کله چې دوی موږ ته مراجعه کوي یا دوی ډاکټر ته ځي، نو د دوی شکایت همدا وي چې لاسونو او د پښو خپړې سوځي یا سوخت کوي. دغه 5 مهم عوامل لري. نور عوامل هم لري، خو دغه 5 ډېر مهم دي چې نن په همدې غږیږو. اوله موضوع دا ده چې ځینې خلک چاغ وي یا چاغ نه وي، د وینې غوړ یې زیات وي. دوی کله چې ډوډۍ خوري او فزیکي کار یې کم وي، دغسې خلکو کې د وینې غوړ زیاتېږي، وینه یې غلیظه کېږي، د لاسو پښو د سوخت باعث کېږي. دوهم علت دا دی چې ځینې خلکو کې د وینې کمښت رامنځته شي. د ځینو ویټامینونو لکه د ویټامین D3 کمښت رامنځته کېږي. د دې وجې هم دغه مشکل صورت نیسي او د لاسو پښو سوی رامنځته کېږي. دا عادي شیان دي، خلک ورته متوجه نه دي او دوی په بل علت پسې ګرځي او هسې په خپل سر دواګانې استعمالوي یا په خپل سر معاینات اجرا کوي. دغسې هېڅکله مه کوئ تر څو پورې چې درته یو متخصص کوم معاینات یا کومه دوا یا کومه سپارښتنې اجرا کړې نه وي، تر هغې پورې په خپله اقدام مه کوئ. بل علت دا دی چې زیاتره د شکر ناروغان چې شکر یې وینه کې زیات شي، وینه یې غلیظه شي، نو دغه مشکل پکې رامنځته کېږي. لاسونو پښو سوی سوخت رامنځته کېږي. نو د شکر په وخت کنټرول، د خپل دواګانو په وخت استفاده او د هغه پرهیز چې دوی ته سپارښتنه شوې ده، د هغې منظم استعمال، د هغې منظم کارول، منظم پرهیز کول او منظم فزیکي تمرین کول. یعنې هغه کسان چې دوی د شکر، د چاغوالي د شکر او د وینې د غوړو، د وینې د لوړ فشار، د زړه د حملې په خطر کې دي، هغوی باید لږ تر لږه په ورځ کې 40 دقیقې تیز قدم ووهي یا برسک واکینګ وکړي. او دغه کار د هر چا لپاره چې بالغ وي او غواړي چې چاغ نه شي، د وینې غوړ زیات نه شي، د زړه حمله ورته پیښه نه شي، د شکر نه دوی محفوظ وي، ساتل شوي وي، د دماغي سکتې څخه دوی په امان کې پاتې شوي وي، نو دوی باید د ورځې لږ تر لږه 40 دقیقې تیز تګ یا قدم ووهي. نور هر څه د الله په لاس کې دي، خو دا هغه څه دي چې موږ باید د خپل صحت په اړه ورته متوجه وو. بل علت دا دی چې د پښو د لاسو د سوخت، بل علت دا دی چې د تایراید مشکلات وي. د تایراید د غدې د کار زیاتوالی چې په دې سره هم د بدن حرارت زیاتېږي، د مریض وجود همیش د ګرمۍ، د ګرموالي احساس کوي، د لاسو پښو سوخت هم ورسره وي. نو کله چې بیا د متخصص لخوا ورته د تایراید اړوند معاینې اجرا کېږي، دغه مشکل پکې راوځي. برعکس کله چې د تایراید غدې کار کمیږي، نو په دې وخت کې هم د وینې غوړ زیاتېږي، وزن زیاتېږي، پوستکی زیږ کېږي، ډبل کېږي او دغه مشکل د لاسو پښو سوخت رامنځته کېږي. نور عوامل هم لري، خو دغه 5 هغه مهم عوامل وو چې باید خلک ورته متوجه وي او په خپل وخت لاړ شي ډاکټر ته او د ځان غم په وخت وخوري. زیاته مننه.